په یو کلي کې یو دوه سړی و سدل دواړه کسانو سره سوکه کونکي سپیو د یو سړی سپ په همیشه په زنجیر تړلې شوو او د زنجیر سره به یو ځای بل ځای ته بوتلو خدغه بل سړی سپ په همیشه آزاد ګرځیدلو دواړه سپ د خپل مالکان وفادار وو او دا غوي تابداری به یو کولا یو به د مالک په आवाज باندې او بل په د کوټک په زور اوښتا سوی چې کوم سپ په حقیقت کې د مالک وفادار دی او کوم یو سپه خخ کاری امیدار دی د کوم یو سپه مالک په خپل سپه باندې اعتماد کوي کوم یو مالک خپل سپه صحیح قدر او قیمت باندې پوييږي تاسو ته تا معلومه ده چې عزت د ډیر کوشش سره جوړیږي دا په جبر زور زبردستۍ او طاقت سره نه صرف مهنت او کوشش سره حاصلېږي مونږ د هیر کړی دي چې د دې د پاره مونږ له پزړکی د خوده پاکنه یو را پیدا کول دي چې مونږ د خوده پاکنه وېریګو نو قدر او عزت به زمون قسمت جوړ شي چې د انسان عمل د مالک خوده خوښ شي نو دا غوښمنان هم دا دوستان جوړ کړي مثالونه شپرلسم باب اوه مايت چې زمون په زړه کې د خدای پاک لپاره قدر عزت پا او عزت وي نو په مونږ کې د رغښتیا ویلو او د ژوند په نیغه لار اتلو خواهش پیدا شي په مونږ کې بشمیره خلک نه بوئږي چې په نیغه لار باندې تلو یا دراستې سره ژوند تیرولو څه مطلب ته منګ ته خو د ماښوم توپ نه دا خو دی لشي چې د خپل عزت له خاطر او سکه قسمه ګټه اغشتوله پاره په پا دروغ ویلو کې هیڅ قسمه قباحت نشته بد قسمت یې سره مونږ ته دا, دا معلوم نه دا چې د دروغ او عزت بالکل د تعظیم او د عزت په شمیر کې ناراضي نه د خدای پاک په حضور کې او د خلقو په نظر کې د دروغ او عزت په کاروباري خلقو کې ډیر خراب او بدلې دي شي او د خزي او خاوند په کورنۍ رښتې کې یو لعنت ګرځي لشي دا یو خوشاله او آباد کور په غار کې بدلولی شي په یو غار کې کڑکې او دروازې نوي دا غي خو بس یو وروي غارونه درنا غانو نه محروم وي پاغي کې د زړه چودون او یری راجوي پتا سي زایونی کې د انسان سادوبهږي دا د ماشومان او د پاللو زې نه دي بدلته هر زې تیاروي او اپا کې نامجن او شګل نه وي وخت یې رول سره ماشومان تنگ شي د غوي ته جون طریقه د ټګي د دور د خلکو د ژوند غوندوي به اعتبار غوسه عزت خوختل غار کې د اوسیدونکو خلکو سوچ دی هر کله چې ماشوم ته دا خوده لشي چې دغه کار سله شاباش سره ملاويږي دروغ غلا او بدی باندې د ضابطو په مطابق سزا ملاويږي نو ماشومان ادب زده کوي واده شوی جوړو مامله همدا سی وي چې یو کس محسوس کړي چې زموږ شریکه حيات راستي خاوند ده او به غر زمينه کوله والده نو بیا په قدرتی توګه دوړو په زړونو کې مینه پیدا شي قدر او عزت ته مینه سره دا چې په ترقیک کولو کې مددگار ثابت کیږي خلک زر زر عزت دار جوړیدلو د پاره منډه وهی د ځان صفت کوي ایوبل پس درو غوي خود عزت او ادب د به ترلاسهلو سلنډ لاړه ترنن نورزي لا اجازه شوې نه ده عزت خو انسان د یو پوخ عمل په ذریعہ حاصلوي مونږ لایوبل سره خنرمرویه خامخه اختیار کول پکاردې خویاد لري چې کدر او عزت د یو کس لپاره د بل کس جذبه چې یو انسان د یو بل انسان د پاره د زړه د خلاصې دا خبره محسوس کوي دا سه هم کې دي چې پخکاره تاسو را پر رسمي توګه د ميننه دکسلو کوي خو په حقیقت کې خلک پتا سو باندې بیخی اعتبار نه کوي یو خاوند خپل خزینه او خزه خپل خاوند سره عزت حاصلوي دا سوال دومره مشکل نه دی چې جواب ورنکلی شي د دې جواب ډیر ساده او آسان دی تاسو ته دا سوچ کوړئ چې په نورو خلکو کې کمی خبرې دي چې تاسو یې خوښوي دا سه په وجه چې تاسو هغه خوښوي او د دې سیزن په بار کې مونږ مخکې هم خبرې کړې دي أماغه سیزن د قدر او د عزت جذبې به اداره کړي په خپل ذات کې ایماندار او بې لوث اوسېدل د کلی اولست خلکو سره په صداقت او بې غرض اوسېدل خلکو سره په میل ميلاب خبرو اترو او تله له راتللو کې دیانتدار رویه ساتل د روسي او تنگ مزاجي پزې همدردانه سلوکول خو جبا د خبرو کولو دلکش انداز چې دا ټول سيزونه د انسان په عمل کې شامل شي نو بیا هم دا د انسان عادتونو جوړ شي او انسان په خپل د قدر او عزت حقدار جوړ شي بیا ټول خلق دا غقدر او قیمت معلوم کړي او لنډدا چی هغه سړی با عزت سړی جوړ شي پتاسو کې د رختنولي انصر 100% دي 50% یا 80% د دې په بار کې لښان په خیال سره غوړوکړي د خدای پاک او د خدای پاک د خلکو د پاره ستاسو په زرونو کې چې کم احترام او اخیدت ته او په حقیقت کې ستاسو په زر کې چې کم عزت او لوی موجود اده دا غي د مواسبه د پاره چې کم پیمانه استعماليږي هغه صداقت ده ستاسو د جذبو پاک والے د رښتنواله په کسوټه باندې ازمې دي شي که مونږه زمونږه آسانونه د سرو زرو په طلباندې ټول کېدلې نو زمونږه په سمره کې مت جوړېدل زکه چې نقلی سرو زره هم وی خالص او ملاوت والا هم سرو زره د شپږ لس کې رات او سرو زره د سړي رښت کې رات هم وی تاسو تاسو هغه وخت روغوي چې تاسو د مالی فایده هغه ستو امید وی یي تاسو په ځل کې دا ایساس راوچا چی چې دا سي د روغ ویلو سره به تاسو عزت محفوظ وی او تاسو قدر او عزت به برقراره وی په دی ټول صورتحال کې افسوسناک خبره ده دا, دا. چې رښتیا به هم هم تاسو هغه وخت وای چې تاسو مجبور کړئ شئ تاسو په دمالی فائده امید وی او دا رښتیا به تاسو د ستعميري سوچ یا د خججز بیل اثر نه وای خدا هرڅ او خپل غرض به ګوتکوي تاسو به د مجبور نه یو سولف زونه چې پر اختیار اړل لري وای دا سې سوچي رویه بنه صرف تاسو کمزوري کردار څرګر کړی بلکه دا خو ستاسو دماغی او روهانی مرز بهم پګوتکړي معشوم لا درختیا ویلو د پوړو ندیر دل پکاردي ولی الک جهني د یو جبلت په فطری توګه به خې پويږي چې دروغ ویل څنګه ویلې شي خو یو زل بیا حقیقت مخامخ راشي چې ماشومان له پاره تاسو ته تا پا قائدو باندې ډیر په سختي سره عمل کول پکاردي دروغ یو قابلیت نفرت او خطرناک سيسته که کوم خلک دا غنی چې اغوی د دروغ ساهره واغستله او ډیره لوی کارنامه یوکړهل یعنی څو وخت ته پاره اغوی د مصیبتونه نه تیختو وکړه او اوس اغوی به فکر او پرسکون دی خو په حقیقت کې اغوی د ځان بې اوقف جوړوي ولې چې اغوی نه پويږي چې دروغ په مجموعي توګه انسان پربادوي او هغه خلک داسې چالاکی کول مکاری او چالبازی او غلط انداز فکر باندی ولاړ عمل سره د خپل ریکارد خرابولونه سوای هیڅ نه کوي هغه خپل روځخمی کوي یعنی د هغه پر روکه زای پزې سړی کیږي او د هغه تمام عزت او انا وقار شان او شوکت چمک دمک غرور او کبر خاندانی رتبه او جاوه جلال په سړی کې وبیږي او ارزې او سوه وخت د خوشاله د پاره خپل ژوند په دا وولګی او دا د تاوان سودا ده فرست کړی زه خپل کاروبار نووزګار شم او کورته واپس رازم سګورم چې زما د خزي طبیعت خراب دي اغه لګه پریشان غوندیدا زما د خزي د ناساز طبيت په وجه په کور کې ډوډۍ هم پخ شوې نه ده ماشومانو د لوګي د لاسا ټول کور په سر راغستل دي اوس په داسې ہلکی چیزيات پریشان کوندې سکه د موجدول پکار دي چې څه وخت ته پاړه پېدې شوې بدترین حالت نه خلاصون حاصل کړئ شي اوس به مال غوسه راځي او زما ځړه به غواړي چې خزي سره جګړه وکړم خو په داسې کول سره بس په دا وشي یي سمنه بلکه د کور د خلکو سنی پریشانو او فکرونو کې به نور هم زیاتوالي پیدا شي هر څوک سما خزا زمانه هم داسې تملرلو کې حق به جانب وي خو زما د پاره پدی پا طریقه باندي موجوده پریشانو کې زیاتې کول بپیو شان هم مناسب قدم پورته کول نوي اوس بل طرف ته پدی حالاتو کې کز د خ عمل کولو مزاره وکړم ماشوم پمنه کلار کړم او ټافي ول ور کړم بل طرف تخپل خزه ته مخ ور واړم او غېته وایم چې تنن ډېر ستړي شوی زم ما شومان په چم گاوند کې ګرځوم را غازوم بیا بیا واپس راولم چې تلګ وخت په خاموشي او سکون سره تیر کړي دیس ربستات طبیعت ښی اوس پتا سو یقینا دا وایي چې دا سه خودش په فلمونو کې خود لیکيږي په حقيقي ژوند کې داسې مناظر ډېر کم کم ښکار کوي خو زه به تاسو ته د ټوکو نه سیوا دا وایم چې تاسو یو ځل خدا سي وګورئ چدا چې دغه عمل ثمرات څنګه ښکار کیږي د ټولو نمخ کې ټول ماحول د افغانستان پریشانی او ناایتباری دنا خون کې حالات نه آزاد شي او خوشګوار او په ترتیب شي چې موږ د خپل شریک حيات خیال ساتو نو دا غ غم او خوشحالي محسوس کول سره سره هغه تکلیفونه لري او په یو نوي انداز د تلکات مضبوطولو او استقام په داکولو عمل شو رکه ستا سودا عمل په د عزت او احترام توخ موخړي پدې کې هیڅ شک نشته چې موږ د اغوي سندره وایو او هم د غوي عزت کوو چې د نورو خيال ساتي چې په خپل بول چال کې مهربانه وي د چا اخلاق چې خو وي چې جبا يخوګوي او په عزت خب او احترام خبرې کوي ته نور خبره خپګور اوري لنددا او غوي چې په حقیقت کې د عزت کابل وي یقینا چې موږ بشمیره خلکو سره بنرمروي ساتو اغوي سره په ادب خبرې هم کوو خو موږ خود غوي احترام نکوو ایزته ترام خموږ د سوکاسانو کوو داس دا خلکو عزت دچا په باره کې چې زموږ یقین وي چې د ښه اخلاق او خاوندان دي خوش اخلاق دي او غټه خبره ده چې د غوي په باره کې مونږ پوي ګوچي هغه خلک د پاک او خولي زړه مالکان دي کدی یو خزینه داته پوسو کړی شي چې ای عزیزي کته یاد وي نو وایا چې تا په اخرېل د کور خیال ساتلو سره سره دا غي سر سر. د حفاظت زمواري ادا کولو د پاره د خپل خاوند شکريا کلادا کړو یا د دینې سیوا کم یو وخت په آخري ځل کله د خپل خاوند ته د شکريې څرګندوي په هر څه شکل کې چي وي د الفاظو په ذريعه د مسکې کېدو په حالت کې يې په خاموشه جبا او اي ناو اسګارا او فکرو نه کې دوب خاونده تاسو کله خپلې خزيته د ولسي لغزو نه ادا کړې دي کته تاسو دا سي نه وي کړي نو تاسو نا داناني زکه چې تاسو دا څه کول سر تاسو ایستاو نه کېدو د شفقت پر رویه اس خرس ناراضي دا دا سیدل کچ تاسو سره د ګلاب بوټي وی خو تاسو اخیله او بونه ورکوئ ګلونه تاسو ته تا خوشبو یا نه او خوشاله درکوي زکه تاسو لازم دی چې اغه اخیله او بو ورکوئ د یوې خزي او خاونده حیثیت او د حسن سلوک امتحان د دې خبرې نه نشي کېدې چې اغوی د خلکو په منس کې څنګه ښکاری خو اغوی بلکې دا اغوی پته د اغوی د کورن کیږي چې اغوی په خپل کور کې څنګه دی کله په کم یو کور کې د یو بل عزت نه وی نو بیا هغه کور داسې دي لکه د بېجلې نه بغیر بلکې تاسو دا هم ویلی شی چې هغه کور کور نه دي بلکې یو غار دی او په دې کور کې بېجلې نشتا نو تاسو د شمع بلولو باندې مجبور یا شمع د نشن خو خووي خدایي بلولو سره سوري زیات شي هر یو کس په کلار کلار په قرض د دلو باندې مجبور وي چې تین دکونه خوري او پری ونوزی او زخمی نشي د صداقت نه بغیر کور هم داسي وي د شیخ ډیر اڑخونوي او د دې په وجه انسان خپل ځان محفوظ کړي چې رازونه پټ کړې شي او دروغ گوئی نه کار اغستلې شي نو کور په یو ویران غار کې بدل شي د بت اعتماد او مقابلي خیالات د کاروباري غښتنی غوندې خوريږي یو کور لداسي کېدل پکار ندي ولې چې د خدای پاک په نظر کې د کور تصور او نقشه داسي د دا چی پکی هر طرف ترانا غانې وي رڼا غانې د ژوند علامت ته رڼا غانې د خوشاله حفاظت زا ته دا ایت رام پیغام راوړی